صلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فقال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ما تكم آيات ستاسو دوران دي تلاوتكو ندا مد دي موقع مناسبت سرا ضروري وغنلو چه اللہ پاک پا قرآن کی ہوئی چه اللہ سرا شرک مکوئی بے شک شرک چه کم دنو دا تولنا عظیم او لوی جرم دے او اللہ پاک چه کم دنو ہر گناہ انسان تا بخی او شرک چه کم دنو بالکل نہ بخی نن چه من کم ملزم نیولے دے ستاسو دوران دے چه والار دے دا آغا بدبخت دے چه دے دا بوتانو کاروبار کئی د بوتانو کاروبار کوي څوک چې بوت جوړوي څوک چې بوت خرڅوي څوک چې د بوت عبادت کوي دا ټول تقریبا په یوه زمره کې راځي دا یو رنګ ګناه ده او عظیمه ګناه ده دې چې کومه د خپل رزق ګټي نو دا دې د بوتانو په ذریعه ګټي بوتان دې چې کومه پیدا کوي او دا چې کومه خرڅوي نو د رزق ټول د حرام نه ډکته پرون په 20/11/2019 باندې چې کومه 400 د پولیس ته اطلاع وه چې یو موټر کار کرولا نمبر AHW203 اسلام آباد په دې کې چې کوم دی نو نوادرات د پېښور د غاړې نه یو سړی برازي او دې موټر کار کې چې کوم دی سره نوادرات د بوتان وو موجود وي په دا اطلاع باندې چې کوم دی نو اسې چې چا سره د ګلشیر خان ګلشیر خان او وسره په لکنیا ستان انچارج سردریا نو دوی په موجودګۍ کې مونږ یو ناکبندي وکړه او دا ناکبندې دوران کې چې کوم دی نو دا متعلقه موټر کار راغی چې د دې تلاشي وشتې شوه نو په هغې کې دا نوادرات ستاسو د وړاندې چې کوم پراتي دا بوتان دا برآمد کړی شو دغه ګاډي نه او ملزم چې کوم دی ستاسو د وړاندې ولاړ دی محمد اجاز بل د فریدګل ساکنې اسلام آباد نمبر 2400 چې دی اوس موجوده په اسلام آباد سیټي کې اوسیږي اسلام آباد کې اوسیږي نو دے ارسٹ او دا نوادرات کنا چکم دنو قبضہ پولیس شو دا دا خلاف باقی دا دا 67-69 کے پی نوادرات ایکٹ 2016 لاکھ دے پرچہ دا رجسٹر شو مزید تفتیش بدن کی گی جی دا بوتان دا دا کم زینہ اوڑل او چر تا دے چکم دنو دا اوڑل او دا خرصول او دا خپل ریزہ کے پیزان لا حرام اوڑل تینکیو